ځلورما برخه کور په کاناډا کې د هستو غنزي مختلف ډولونه شتون لري چيتاسو د لومړی ځل لپاره یو ځای ترسيږي دا مهمه ده چيتاسو د هغو ځایونو د ډولونو په اړه معلومات ترلاسه کړئ او وکولې شي یو دایمي کور پیدا کړئ ستاسو درار رسیدو څخوړان دي ستاسو د حکومت له خوا تمویل شوی اداره یا ستاسو سپانسر با ډیر کوخه خوګړي چې ستاسو د پاتې کېدو ځای وو مومي ستاسو پټولنه کې د دایمي استوګنځي د دا پیدا کولو چارو ته پګاتو با تاسو کېدې شي د څو اونیو لپاره په لن محاله استوګنځي کې پاتې شي تر څو دایمي ځای و مندل شي کله چې تاسو په لن محاله استوګنځي کې اوسئ نو دا مهمه ده چې مقررات تعقیب کړئ زای پاک او په هغې حالت کې و ساتي او نور خلق مزوروي کله چې یو مناسب دایمي کور وموندل شي نو تاسو به لند محاله هستو غنځي څخه خپل دایمي کور ته لاړ شئ ستاسو د حکومت له خوا تمویل شوی سازمان یا ستاسو سپانسر با ستاسو سره د محدود شمیر اختیارونو په پیژندلو کې مرسته وکړي چې ستاسو لمړنۍ اړتیاوي او بودیجه به پرکړي دوی واستاسو د نیوی کور پچمتو کولو او د کورنۍ د لومړنۍ توکو پتر لا س کولو هم کی هم مرسته وکړي په کندا کې د دایمي هستو غنځي مختلف ډولونه وګوري د اپارټمن بلاکو نا اپارټمنونه په ودانه یو کې د هستو غنځي واحد نه دي د ودانه هر پر موږین ډیر اپارټمنونه ولري دوی معمولا ل یو څخه تر دریو پورې د خوب خونی لري پداسه حال کې چې د څلور یا ډیرو خوبخونو اپارټمنونه موندل خورا ګران او ډیر لګښت لري څلور مختلف ډول اپارټمنونه شتون لري د ټیټپور اپارټمن وداني خورا لوړې ندي او معمولا لیفت نه لري یوازې زینه لري دلوالپور اپارټمن وداني لوړې دي او معمولا په لویو خارونو کې کی موندل کیږي دوی لیفتونه او زینه لري د دوه هم پور اپارټمنونه ممکن د فلورنسی یا رستوران په سر موقیت ولري او کې دیشي د لوړ پور یا ټیټ پور ودانيو اپارټمنونو په پرتلا ارزان وي تلخونی یا زیر زميني اپارټمنونه په کاناډا کې عام دي دا تر یوې اندازې د زمکه لاندې دي یعنی تلخونی دي او کوچنی کړه کوي لري ترڅو د لمر ورانګ د نن نکړي د تلخونی یا زیر زميني اپارټمنونه اکثرا ارزان وي پکورونو کې لوی کورنۍ ځای پزای کېدل شي په دې کې شامل دي واحد جلا کورنۍ کوم چې یوازې ولاړ کورنۍ دي ډېر وختونه به یوازې یو کورنۍ دلته ژوند کوي د دې ټول کورونو کرایا یا پیرېدل ډېر ګران وی کورنهم کې دې شي ليو بل سره نه ختي وي دا په دې معنی ده چې ډېرې کورنۍ د یو بل ترڅنګ موقعیت لري هر کور خپل دروازه لري مګر د څنګه له کور سره دیوال شریکوي هر کور ممکن د مختلفو خلکو لخوا ملکیت یا کرایې شي د دایمي هستوګنځي نور ډولونه هم شتون لري د لاسرسي وړ هستوګنځي د خلکو ځانګړي اړتیاوي په ګوته کوي سوچي د شاوخوا ګرځېدو یا ځانت په پا پاملرنې کې ستونځ لري ګټ کور د دوا یا ډیرو خلکو لخوا کرایې کی کیږي چې د کور لسالون څخه په شریک ډول استفادہ کوي معمولا هر یو بجلا کوټه ولري او د کرایې یو برخه به ورکووي په کناډا کې د ټټ قیمت کور موندل مشکل دی د کور اختیارونه ممکن محدود وي کله چې تاسو یو کور په کرایه نیسئ نو دا اړین دي چې د لري مهم فاکتورونه لکه د کور موقعیت لګښت او اندازه په پا پام کې ونیسئ دا هم په پا پام کې ونیسئ چې د لوی کورنۍ لپاره د کور موندل ګران دي کچیر خلک غواړي یو ځای ژوند وکړي نو د دوی پښمیر کې هم یو حد شتون لري کله چې په کەنډا کې پخبل نوی کور کې میشته کیږي نو دا معلومات په ذهن کې وساتای. ستاسو د حکومت لخوا تمویل شوی سازمان یا ستاسو سپانسر و ستاسو سره د دایمي کور په منډلو کې مرسته وکړي.